بسم الله الرحمن الرحیم. شروع په نامه د رب ذوالجلال چې مهربان او بخښونکی ذات دی. نن زموږ دویمه ویډیو ده په ون ورډ کې یا په عامس ورډ کې، او دغه ویډیو زموږ په دې باره کې ده چې سیف چې شته ویلی کېږي او سیف اس څه شي ته ویلی کېږي. صحیح ده. نو زه راځم تاسو په څنګه رن کولاوئ، تاسو به رن څنګه کولاوئ. نو رن تاسو په وینډو بټن ونیسئ، پلس په سر آر ونیسئ، تاسو ته به رن نشي. بیا په رن کې څنګه چلو کوئ، لکه ون ورډ پکې ووهئ، ون ورډ پکې ټایپ کې چې کله ټایپ تاسو ته به دغه راشي. صحیح ده. دې نه پس به تاسو څنګه چلو کوئ، تاسو په دې خالي پیج باندې څه کوئ، کلیک به کوئ. زه راځم دا لږ غټوم، فرض مثال غټ مې کړه. زما نن موضوع څه ده، بسم الله به ولیکو، اف ډي به ووهئ او بیا به څه ووهئ، الټ ایکس، بسم الله به ولیکل شي، بسم الله به ولیکل شي. بیا به د ا کنټرول ا باندې آل سلیکټ کوئ او د مین ته به یې راولئ او بیا به تا لږ څه کوئ، غټه کوي. د دې ځینې غټولی شئ، تاسو یې د دې ځینې خیر غټوئ. صحیح ده. تاسو یې د دې ځینې غټوئ، ما زه یې ډېرې غټوم. صحیح ده. ښه، نن زموږ بحث څه باره کې دی، موږ بحث چې دی سیف اینډ سیف اس. نن زموږ بحث چې دی په سیف او په سیف اس کې دی. نو لومړی چې شته راځم what is safe. what is safe. لومړی زه دې ته راځم، سیف چې شته ویلی کېږي. زه دلته لیکم چې فرض مثال my name is samim sahil okay. لکه لیکم from افغانستان دا ما ولیکل. په دې وخت کې زه سیف څه شته ویلی کېږي، what is safe. لومړی زه راځم دې ته به رنګ زه ورکړم، کله څه به دې ته ورکړم لایک ګرین رنګ ما دې ته ورکړم. صحیح ده. اول موږ دا سیف پېژنو، بیا د سیف نه پس بیا سیف اس تاسو باندې پېژنم چې سیف څه شته ویلی کېږي. دلته زه راځم په دې حالت کې دلته ورځم، زه کلیک کوم په سیف کې، سیف باندې ما کلیک کړه. سیف کې راځم براوز ته او په براوز کې دې ته نیم ورکوم فرض مثال جان. ښه، کوم ځای کې سیف کول غواړم بیا به دلته راشي، یاره په کوم ځای کې سیف کول غواړې، یاره زه ډیسکټاپ دپاسه سیف کوم، ډیسکټاپ دپاسه ای باندې به کلیک کوم او دې وخت کې به سیف بټن ووهم. ما چې کله په دا وواله بس دا زه کلوز کوم، دا ما کلوز کړه. ګوره دلته فایل ما سره راغلی د جان په نوم باندې، دې باندې زه کلیک کوم. کلیک مې کړه، ګوره ما ته پخواني شیان هغه کوم چې ما لیکلي دي. صحیح ده. کوم چې ما لیکلي، په دې کې زه یو څه اضافه کوم. زه اوس لیکم چې جان is a good boy. جان is a good boy دا سره ما اضافه کړه کنه. او دې وخت زه راځم چې شته راځم ډایرکټ راځم سیف ته. په سیف باندې چې زه څنګه کلیک کوم ما ته به براوز نه راځي. ګورې سیف مې کړه ډایرکټ دا سیف شو، ما سره براوز نه راځي. ولې ما سره رانه شو، دا ډایرکټ سیف شو. دا ځکه چې زه په هغه پیج کې لګیم کوم چې ما الریډي سیف کړی دی، هغه پیج کې لګیم کوم چې ما الریډي د سکرین د پاسه د جان په نوم باندې سیف دی، د جان په نوم باندې الریډي چیرې سیف دی. کو دې زه هر څومره لیکنه کوم او زه سیف بټن وهم ما ډایرکټ په دې کې الریډي سیف کېږي. به دا زه کټ کوم، کټ مې کړ، بیا راغم دلته که نه. او ګورې جان از ا ګوډ بوای، ګوره څه راغلي دي پکې. زه بیا لیکم، زه لیکم چې یاره فرض مثال چې خان، زه لیکم چې فرض مثال زه لیکم چې خان is a good boy. خان is a good boy. او په دې وخت کې زه راځم په سیف باندې کلیک کوم، ها سیف باندې. او ګورئ او ما هغه پیج دی ما ته براوز راځي، کټ کوم، بیا راځم. ګورئ تا دلته الریډي دلته به څه شوي، سیف شوي. ګورئ دلته الریډي سیف دی، خان is a good boy سیف دی. اوکې، نو سیف اس څه شته ویلی کېږي. راځم چې what is safe us. اوس سیف اس څه شی دی. دې ته زه راځم کوم کلر ورکوم، دې ته زه ورکوم فرض مثال لایک یلو. کو یلو ورکوم خو بیخي دغه راځي لایک ډیډ کلر به صحیح دا کلر به صحیح. ښه، دغه کلر ما ورکوم. سیف اس شته ویلی کېږي. زه لیکم چې فرض مثال ولی اینډ جان دا ما ولیکل. صحیح ده. نو اوس دا سیف اس شته ویلی کېږي. زه به دې فایل ته راشم، ګوره دې کې ما سیف اس شته ویلی کېږي. دې کې ما اوس ګورې دا لیکنه نوې وکړه، دا لیکنه مې نوې وکړه او دا لیکنه مې نوې وکړه. زه یم چې یاره دا زه سیف اس کوم. نو سیف اس دنده دا ده کو دا دې نه زه یو بل فایل جوړوم، دا زوړ فایل به په زوړ فایل باندې پاتې شي. معنا دا چې کومه لیکنه ده دا خو پکې وي، خو
خو دغه پخوانی چې موږ کوم سیف کړی هلته به دا لیکنه نه وي خو په دې نوي کې به لیکنه وي. اوس دا ګوره زه بل سیف اس کوم ګورې سیف اس مې کړه دلته راځم براوز ته او دې ته بل نیم ورکوم زه بل فایل ته یم ګوره لیکم چې خان او چاته سیف کوم یاره دې سکرین د پاسه چې کوم سیف کوم دا دې باندې کلیک کوم افټر دا دا کټ کوم. ګوره وختي ما کوم لیکنه کړې وه که نه وختي چې ما کوم لیکنه کړې وه او په دې جي کې نه وي ګورئ دې کې پخوانۍ لیکنه ده خو سیف اس لیکنه پکې نشته خو زه یې لاندې راولم ګوره سیف اس لیکنه پکې شته علي انجان پکې شته نشته ځکه هلته ما سیف اس کړی دی نو زه کوس راشم دا کلیک دا کټ کړم او دې وخت کې خان ته راشم نو ګوره په دې کې به څه شي په دې کې موږ سره دا مي چې وټ از سیف اس ګوره وټ از سیف اس دا هم پکې او ولی ان جان دا هم پکې نو په سیف اس او سیف کې دا فرق دی په سیف موږ چې یو ځل یو فایل سیف کوو په هغې کې موږ هر څومره لیکنه کوو نن مې لیکنه کومه لیکنه چې پکې ما نن وکړه دا سیف کومه سکرین د پاسه به پروت وي بیا نن سبا د راځم او هغې باندې کلیک کوم هغې کې بیا نور لیکنه کوم ډایرکټ سیف هم خپله سیف کېږي ما یو فایل وي خو که زه غواړم چې د هغې نه بل فایل جوړ کړم بیا به ته چېرته راځي سیف اس ته راځي. صحیح شو. نو نن زموږ ویډیو د همدې باره کې وه خدای دې کړي چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلی وي. نن تاسو دا وینډو بټن تاسو ته وښیم د زیاتره ورونه دي وینډو بټن نه پېژني نو به تاسو دا وینډو بټن وښیم صحیح ده دا به زه سرچ کړم وینډو کی پیکچر وینډو کی پیکچر د وینډو کی پیکچر دا دی ګورئ دا موږ سره وینډو آل ایم ایچ ته راشم نو تاسو چې کله وین ورډ پروګرام راړوئ که نه په کمپیوټر کې دا بټنه دی دا بټنه ده تاسو ته ښکاري دا بټنه ده دا بټنه ده دغه بټن به ونیسئ او پلس به ورسره آن ونیسئ که دغه کیبورډ تاسو ته راوړم دا به زه لاړ شم دا به زه سیف کړم صحیح ده ویر به سیف کوم یاره ډسکټاپ د پاسه به سیف کوم چې تاسو ته وښایم صحیح ده دا دې ما سیف کو دا دې راغی ویریز دا دې راغی ډاونلوډ شو نو که تاسو کله غواړئ چې رن راوړئ که نه رن پروګرام راوړئ نو ګورئ دا بټن ده دې ته ویلی کېږي وینډو دا به ونیسئ دا په یو لاس به دا ونیسئ او دا آر بټن به ورسره ووهئ نو تاسو ته به څه شی راشي تاسو ته به رن راشي چا ته به څه شی راشي رن ګوره دا وینډو بټن دې ته ویلی کېږي کوم بټن نه دا تاسو چې کوم دا اشاره شوی کوم دا وینډو بټن ده پلس ورسره دغه آر ونیسئ تاسو ته به رن راشي بیا په هغې کې چې ټایپ کوئ وګورم دغه بټن به ونیسئ وینډو پلس آر دا دې ونیول وینډو به ونیسئ او آر بټن به ورسره ونیسئ بیا به د هغې نه پس پکې ورکړي یاره وین ورډ کې او ټایپ کې تا ته به څه راشي وین ورډ راشي. اوکې نو زموږ ویډیو د همدې باره کې وه او انشاءالله زموږ راتلونکي ویډیوګانې به هم راځي په فیوچر کې به انشاءالله په راتلونکي کې به کله چې موږ دغه پروګرام وین ورډ پروګرام دې نه پس ایکسل دی پاور پوینټ دی دا زموږ ختم شي انشاءالله ځکه دا شیان ډېر زیات ضروري دي فار مثال وین ورډ تاسو د لیکنې دپاره استعمالولی شئ سبا تاسو منوګراف جوړوئ همدارنګه نورې اریزې لیکئ دا هر څه همدې کې ډیزاین کېږي همدې کې جوړېږي همدې نه پس ایکسل کله چې تاسو کالکولیشن کول غواړئ او محاسبه کول غواړئ په یو موسسه کې جاب کوئ یا فرض مثال په یو اداره کې جاب کوئ تاسو چې هر چاته جاب کوئ نو هغې دپاره ایکسل ډېر زیات مهم دی زما زړه دی الله دې وکړي چې انشاءالله په راتلونکي تاسو ته زه ایکسل شروع کړم بیا د هغې نه پس تر ټولو مهمه خبره بیا چې دا پاور پوینټ دی یعنې تاسو کوم ځای کې لیکچر په انسټیټیوټ کې لیکچر ورکول غواړئ یا په پوهنتون کې د کورنۍ وظیفه وړاندې کول غواړئ اساینمنټ یا نور کارونه یا چاته سیمینار وړاندې کول غواړئ نو هغه بیا په پاور پوینټ باندې کېږي چې تاسو به سلایډ جوړوئ بیا به سلایډس په کومه طریقه باندې جوړوئ سره کومې جوړوئ نو په راتلونکي کې زما ټول لیکچرس په هغې باندې وي زما زړه داسې چې زه کله وین ورډ ختم کړم د وین ورډ نه پس زه په دغه باندې سټارټ هلم په پاور پوینټ باندې ځکه چې دا دواړه سره لږ ډېر ورته والی لري او دواړه عموما ډېر نږدې اړیکې سره لري بیا د هغې نه پس انشاءالله چې کالکولیشن دی معنا ایکسل دی بیا هغې پس په ایکسل باندې به انشاءالله کار کوو. بله دا چې ما په وینډو باندې ځینې ویډیوګانې شروع کړي دي زه وینډوز باره کې ویډیوګانې ورکوم هغه صرف د دې دپاره چې ځینې هلکان په وینډو باندې صحیح نه پوهېږي نو چې په هغې باندې پوه شي. والسلام انشاءالله په راتلونکي به نورې ویډیوګانې هم راځي د هغې په انتظار اوسئ.